جکم دے دا نو غار دے پپی خیر دا کو ډیر ناز کی خا تا یا وې زار استنګی راکا دا ټول ګورا دومره کولی مسمه دا نیادا دې نیارا تیاری کولے کولے خبرے داس کا منو منو کام کرے نا او دا ډیر نازک دی بلکې دا ډیر ښه انسان دی سالا خانه من دی او دا دپ دی عمر کو د دې چې نه دا سبسکرایب کی لایک کی ولا او شیر شیر کو نه ډیر کی داس ته نی راکا دا ټول ډورا دومره کولی مسمع خبرې کی خارنګ زما د دې دا ګټ بخشو مخاره کا وتا دا لکه د دوه ماشا الله چې په خشتګری پرې دی دا کولی مسمیت کو دا شیری چې دا ایج نو واره کولی بار بار دا داس باندې ټول ته ودان دي او وټ په خامہ خامہ دی راکوه پس تاسو نن عمران خان پارٹی وته نه دی اجازه پی ٹی آئی پی ٹی آئی یو ځم ان څه ورو کې درا ځم ورشو ورشو ما بخیر جوړ چی شربت نه لیکي پراټی وته نه مرو بس السلام علیکم گرانو کتون کو سنگا یا خیر سیرتم خدے ملگر راسا والاڑی دا ملکند درگی دا سیمی نراغلی دی او منگا کوشم اکثر ام دا غزیاتی چی دا ملکان خلق جکن دا میناناکم دی دا مینو دا خلوص ام دک دی انو شدی کلم را دینو منگو تا زیاد خوشحالی گو یا چی کلم منگا لما ملکان تا زو او دیو چکم دا سرنگ سر آغار دلتا کین ون دی زیاد خوشحالی گو بعد دلتا چک سونا پختان را آغلی اغمو سر دی زیاد مینو محبت کی نو دا چکم ملگر را آغلی نو دی ایچ کے ٹی پنم بانی جکم دی یا وائنس کلو کلی دی او دویم زمنګ پشان د جکم نه وړې وړې ویډیوګانې او دا استاد په مخونو د خاندار لپاره څه کوشش څه هڅه کوي زما چې سونه یاران دوستان سونه زمنګ مینوال دي نو ته مونږه ریکوست چې د دوی دا پیج او لایک کې یوټیوب چینل سبسکرایب کې او لازمی وته کمنټس وکې چې دویم د خپل کوشش جاری کی او حتی را چې کم ملګری مونږ ویني وغه شاعران یا چې کم دې لیک خلک نو هغه دې لپاره ویډیوګانې ولي کی بیا بیا پر پام دی کی دیو کې اکټینګ وکي دا راته یو ملګرو چتا سو کې د ډرامو هیرو سو په اتفاق حاجی ها او تاسو کار کې جی زب کې دا مور کریکٹر کوم د هور کریکٹر کوم د نور کریکٹر شاباس او له کته پکې شکه دا اوسې دا بلین سره وسه یا شو ولاړ دی ایکسپرت کې ها ها نیکسټ پارت کې بدا کار کې مرګر او بدا دې مکم مطلب کار کوي اسلم خان ولاړ دی خو ځکه دا جګور ولاړ دی الک ورما د خپل سی واکو ته خبران نشي ها دا ګور اکثر هم دا سي او ګور ته خپ په بيخي دا ګور ډیر ناز کی ها تا یا او وي زار ها جی جی دا ملمانه میرا واسطه دا تاسو رقم نه ضروره دا د نو خار زلمی دی چې نو خار جکم دی دا نحو خارون نه یوزای شوی چې کم دی یو خپل خار دی چې پوردو کو ته نو شهر وای او پختو کو ته نو خار وای نو خار دل میرا غلی دی دا چې کم دی دا نو غار دی دا نډیرا مننه جی الله پاک خوشاله او باد کمو تر خپل واغان په لري یا ساته الله پامان ار یو جبی ته مور نه جبی ویلی شي او کنه یار تا خبر سیدا ګوره مور دومره ډیره خبرې کوي کنه چې پلار غریب ته خبر کول اړو مو کنه میلاویږي یو ته پوښتنه نه کوم جواب به راکې او کنه وای نه وای کنه ګوره تاسو ته څه پوهی دي سل سیدا هغه په څلور ملګرو باندې ساج کوم په خو به څنګه تقسیم شي برابر تقسیم شي دا سوال کوم مکمل غلط دی هغه ولي ځکه چې ځخ پرې پیسې هیڅ کله هم چای نشم مو کولی ګوره پوډری کته دا پوډر پرې خلک نه
تب دې وی عمر خاون شي عمر به دې زیات شي خدا پودر پلی دا یانا دا تر سم تا خبر صحیح نه یو ورځ ما ته پودر نه ملاو شي وی نو هغه ورځ را باندې تم نو دې شوی ما بل ورځ ما ته شنه دې لیدل کسان اولا وای سه خبر خو نه کنا نه کنا د شکار یو هفته وشوه او خوبی نه مارش په عمر په خپل کې په مخ ازغی ماتیږي تر هغه یو کار کاوه شو د چپو سره ودی کې یار د مړه خپ کې ګم دا وخت هم خو دې تیر کی د مړه نه خپ کې ګم په دې چیلې باندې خپ ایم په ویډیو کې رو رو را ده واله دا